دا چې غلی یو خپل وخت ته انتظار یو نور ساده نه یو د هر چا نه هوښیار یو بس ته غږ کوه جانانه مسلمانه مونږ خو ستا د نیمې شپې هم تابعدار یو ډېره مننه کوم یو څو شعرونه وایم بیا بس کوو ښه زورونه مه کوه چې زور دې نه وي زور به دې ختم شي چې رور دې نه وي دنیا د مور د سر زار ملنګه دنیا بس کوي چې مور دې نه وي چې هر روزګار وي په کمال یې کوه په مزدورۍ کې شرم مه کوه په سوال یې کوه جی صاحب چې هر روزګار وي په کمال یې کوه په مزدورۍ کې شرم مه کوه په سوال یې کوه خوند یې بې برخې بې نوا مه پرېږده ورور که دې بیل هم شي نو خیال یې کوه خویندې بې برخې بې نوا مه پرېږده ورور که دې بیل هم شي نو خیال یې کوه او مونږ د یو بل د کور نمک خوړلی خپلو یارانو ته په شک نه ګورو مونږ د یو بل د کور نمک خوړلی خپلو یارانو ته په شک نه ګورو د خپلې مور او خور عزت ساتمه مونږ د چا خور او مور ته سپک نه ګورو د خپلې مور او خور عزت ساتمه مونږ د چا خور او مور ته سپک نه ګورو ثواب لالچ کې تر مکې پورې ځو دا اوږې تږي په سړک نه ګورو زمونږ په خپله سترګې سرې ملنګه د چا غوسې د چا ټوپک نه ګورو ښه مونږ د هر محفل بلد خلک یو کله تقریر کله رباب ته کینو ته چې نن څه وایې کولی شي وخت به راځي بیا به حساب ته کینو د یو سړي دپاره خلک جهان نه پرېږدي د یو سړي دپاره خلک جهان نه پرېږدي او چې خپل دې نه کړي نو سړی خو جانان نه پرېږدي د یار په بدو نظر مه کوه په خو یې کوه په معمولي خبره خلک یاران نه پرېږدي د یار په بدو نظر مه کوه په خو یې کوه په معمولي خبره خلک یاران نه پرېږدي او د هغې جینۍ سره سړي د هغې جینۍ سره یاري ملنګه څه ووایم دومره مغروره د په شونډو پیزوان نه پرېږدي ما تل د منافقو په اعتبار کې سر خوړلی د سلو ګیدړانو سره سل خلک میلاو زما راغورځېدل ملنګه دومره اسان نه و زما مخالفینو سره خپل خلک میلاو ډېر ښه پوهېږم خو نه پوهېږم غریب سړی یم په څه پوهېږم یار دې د نه زړګي سلام نه کوي زه په وړو کې اشاره پوهېږم بس لږ حالاتو غلی کړی یم کنې د هر سړي نه ښه پوهېږم باران که راورېږي د اسمان په لاس کې نه دی دیدن که میلاویږي د جانان په لاس کې نه دی باران که راورېږي د اسمان په لاس کې نه دی او دیدن که میلاویږي د جانان په لاس کې نه دی خالق د عاشقانو یو نقاب ته ایثار نه دی اختیار د شونډو ځکه د پیزوان په لاس کې نه دی خالق د عاشقانو یو نقاب ته ایثار نه دی اختیار د شونډو ځکه د پیزوان په لاس کې نه دی او د ولږې او د تندې نه به مخکې چرته مړوی دا شکر دی چې رزق مو د خان په لاس کې نه دی ډېره مننه کوم